سلامونه ستړي ماشه وخت مو بخیر پام مراړو د دې محل تازه مهم او لاند خبر ته امریکا د افغان حکومت سره ویش چورلا کې ریزنا ته لګدولې ده پنټاګون د افغان حکومت کړي چورلا کې امریکا ته لګدولې دي د امریکایي رسنیو د راپورونو له مخې پنټاګون افغان پوځ ته ورکړي امریکایي او څو دنې روسي چورلا کې امریکا ته لګدولې ده او هلته د امریکایي پوځ په واډه کې ځای پر ځای شوی دی راپورونه وایي چې د مګړې په ورزونه د امریکا په یوه نظامي اډه کې د افغان پوځ ټوټال څلورویشت چورلا کې ځای پر ځای شوی چې په دې څلور دې کې څلور روسي ایم آی اولس چورلا کې اولس بیا امریکایي ایم ډي 1530 چورلا کې شامل دی امریکایي چارواکو د ټولو لیږدول شوو او یا پرېښودل شوو چورلا کو الوتکو په اړه بلمات نه دي ورکړي خو وایي دا چورلا کې د خوندي ساتلو لپاره امریکا ته لیږدولی دی وروسته له هغه چې پخواني حکومت سکوت وکړ نو امریکایي چارواکو هڅه وکړه چې د پخواني پوځ ځینې تجهیزات او امریکایي وسایل له دې ځایه ولېږدوي خو د ډېری توکو په لېږدولو بریالی نه شول چې د مګړې پر پنټاګون له دې امله سختې نیوکې هم موجودې دي.